د کارغانو زړه راښکونکې نړۍ افشا کول په زړه پورې حقایق او بصریت. سلامونه ملګرو، په دې هیله چې روغ جوړ به وئ او د صحت کلي به مو فرتن وي. بیا ځل زموږ یوټیوب چینل ته ښه راغلاست. هغه هوښیار مرغه دی چې داسې ښکاري په ښاري منظرو او طبیعي استوګنځایونو کې وده کوي. د اوږدې مودې لپاره د انسان تجسیس جذب کړی دی. د دوی د پام وړ ستونزې حل کولو وړتیا څخه د دوی پیچلي ټولنیز متحرکاتو ته کارغان واقعاً زړه راښکونکي مخلوقات دي چې د سپړنې وړ دي. په دې ویډیو کې موږ د کارغانو زړه راښکونکې نړۍ ته ګورو، ځینې لږ پیژندل شوي حقایق را برسېره کوو او د دوی د پام وړ چلندونو باندې رڼا اچوو. اوله شماره په زړه پورې ستونزې حل کوونکي. کارغه د خپل هوښیارتیا لپاره مشهور دی. ډیری وختونه د ادراکي وړتیاو له مخې د پرمیټونو په پرتله دوی د ستونزو حل کولو عالي مهارتونه لري. د خوړو ترلاسه کولو لپاره د وسیلو کارولو وړتیا لري او حتی په خپله د فیشن وسیلې څیړونکو مستند کړي چې کارغان د لرګیو، تارونو او نورو شیانو په کارولو سره د حشراتو څخه د حشراتو ایستلو یا د سختو خوراکي سرچینو ته د لاسرسي لپاره کار کوي. دوهمه شماره پیچلی ټولنیز جوړښت. کارغان په نړۍ کې ټولنیز متحرکات پیچلی او مهم دي. کارغه په عمومي ډول د کورنۍ کلکې ډلې جوړوي چې د تیرو کلونو اولادونو اکثره د نوي نسل په پالنه کې مرسته کوي. د کورنۍ وحیدونه په مختلفو فعالیتونو کې همکاري کوي، د جوړولو څخه د خاورې دفاع پورې. برسېره پر دې کارغان پیچلي ارتباطي سیستمونه نندارې ته وړاندې کوي، د ځانګړو تلیفونونو او د بدن ژبه سره چې د معلوماتو رسولو او ټولنیز یووالي ساتلو لپاره کارول کیږي. دریمه شماره د پام وړ حافظه. کارغه د پام وړ حافظې وړتیا لري. دوی ته دا توان ورکوي چې د اوږدې مودې لپاره ځانګړي اشخاص او ځایونه په یاد وساتي. دا وړتیا د دوی د چاپیریال په نیولو او د نورو کارغانو سره د اتحاد په جوړولو کې دوی ته ښه خدمت کوي. برسېره پر دې څېړنو ښودلې چې کارغان کولی شي د انسان مخونه په یاد وساتي، په ځانګړې توګه هغه کسان چې ګواښ کوي یا خواړه وړاندې کوي. د ښاري چاپیریال سره د دوی د تطبیق وړتیا روښانه کوي. څلورمه شماره کلتوري زده کړه. کارغان په کلتوري زده کړه کې ښکیل دي. د نسلونو په اوږدو کې د پوهې او چلندونو تیریږي. د معلوماتو د لیک کارغان ته اجازه ورکوي چې د بدلیدونکي چاپیریال سره تطبیق وکړي او نوې سرچینې په مؤثره توګه وکاروي. د بیلګې په توګه په ښاري سیمو کې کارغان لیدل شوي چې د خلاصي مغز د ماتولو یا د انسان د استوګنځایونو څخه د خوړو د ایستلو لپاره د ټرافیکي نومونو کارولو زده کړه کوي. پنځمه شماره لوبې کوونکی او په زړه پورې طبیعت. د دوی د ډیری جدي چلند سره سره کارغان هم د لوبو او زړه راښکونکو چلند ښکارندویي کوي. دوی په لوبو کې ښکیل دي لکه هوایي، اکروباټیک او د اعتراض لاسوهنه چې کیدای شي دواړه تفریحي او ادراکي اهدافو ته خدمت وکړي. دا د خوندورتوب د کارغه په ټولنو کې د احساساتي پیچلتیا او ټولنیز اړیکې کچه وړاندیز کوي. د وسیلې نوښت. د نوښت کولو لپاره د کارغه وړتیا یوازې د وسیلو کارولو څخه بهر ده. دوی لیدل شوي چې د نوو ستونزو حل کولو لپاره نوي وسایل رامنځته کوي. په یوه پام وړ مثال کې څېړونکو لیدلي چې د نوي کلیډونیان کارغان د نبات له موادو څخه د کارغانو په بڼه جوړوي ترڅو د حشراتو څخه حشرات وباسي. د هوښیارۍ او موافقت یو اغیزمن نندارتون د وسیلې د نوښت لپاره د ظرفیت، د ادراکي انعطاف او د ستونزې حل کولو وړتیا کچه وړاندیز کوي چې د غیر انساني څارویو ترمنځ ځانګړې دي. شکل او غږی اړیکه.
په داسې حال کې چې کرغان د نورو مرغانو په څیر د خپلو خوږو سندرو لپاره نه پیژندل کیږي، دوی د مخابراتو لپاره کارول شوي مختلف غږونه لري. د خطر د سیګنال کولو یا د ډلهییزو فعالیتونو همغږي کولو لپاره د دوی ځانګړې غوښتنې هغه د کرغه ځینې ډولونه لکه امونیون د اغېزناک غږي نقل کول وړتیا لري. دوی کولی شي د انسانانو په ګډون د نورو حیواناتو غږونه تقلید کړي. د دوی د صوتي چاپیریال او ټولنیز شرایطو پیچلې پوهه څرګندوي. د نسلونو متقبل عمل کرغان یوازینی مخلوقات نه دی، دوی د نورو ډولونو پراخه لړۍ سره اړیکه لري. ځینې وختونه غیر متوقع اتحادونه جوړوي. د بیلګې په توګه د کرغانو ځینې ډولونه لیدل شوي چې د لیوانو سره په کوپراتیف کار کې ښکیل دي، چیرته چې دوی د دوی لوی ښکاریانو لخوا د وژلو پاتې شونې وخوري. برسیره پر دې کرغان د انسانانو سره په متقابلو اړیکو کې د ښکیلتیا لپاره پیژندل شوي. د خوړو د سکریپ یا نورو سرچینو په بدل کې د آفتونو کنټرول ارزښتناک خدمتونه چمتو کوي. کلتوري اهمیت د تاریخ په اوږدو کې او د کلتورونو په اوږدو کې کرغان د پام وړ سمبولیک او کلتوري اهمیت لري. په ډېری سیمه ییزو دودونو کې کرغان د پیغمبرانو د حکومت سمبول یا د روح نړۍ ساتونکي په توګه درناوی کیږي. په فولکلور، افسانه او ادب کې د دوی شتون د براعظمونو او زمنو په اوږدو کې شتون لري چې د دې پټو مرغانو سره د انسانیت پاتې لیوالتیا منعکس کوي. که څه هم د چلاک چلوونکو یا هوښیار مشاورینو په توګه انځور شوي، کرغان د انساني ټولنو په اجتماعي تحلیل کې یو ځانګړی ځای نیسي. په لنډیز کې کرغان نه یوازې هوښیار او د تطبیق وړ مرغان دي، بلکې په ټوله نړۍ کې د متنوع ایکوسیستم لازمي برخه هم ده. د دوی د پام وړ ادراکي وړتیاو او نوښتي چلندونو څخه د دوی د ایکولوژیکي اغیزې او کلتوري اهمیت پورې کرغان د حیواناتو او د دوی چاپیریال ترمنځ پیچلې مداخله رامنځته کوي. لکه څنګه چې موږ د دې زړه راښکونکي مرغانو په اړه خپله پوهه ژوره کوو، موږ د طبیعي نړۍ د حیرانتیاو او د ټولو ژوندیو موجوداتو سره زموږ د تړاو لپاره ډیره ستاینه ترلاسه کوو. ګرانو ملګرو، دا وه زموږ د نن ورځې ویډیو. که ویډیو مو خوښه شوې وي ویډیو لایک کړئ، او که چېرته په چینل کې نوي وئ چینل در سره سبسکرایب کړئ، او په څنګ کې د زنګ نشان باندې کلیک وکړئ او بیا آل انتخاب کړئ، ترڅو زموږ هره نوې ویډیو تر تاسو در ورسیږي.